یو ګوټ ته چې کوم دی مخامخ شو او تشې میتې دې شروع کړلې چې کله تشې میتې دې کولې نو صحابه کرام هغې ته غوسه شو چې مه کوه جومات دی بېادبي ده الله پې خفه کېږي د الله د کور بېادبي ده نو نبي علیه السلام وفرمیل دعوه پرېږده وایي مګر چې اودس مات کي نه پوهېږي باندې چې دی ګوره اخلاقو د رسول الله ته ګوره ټک د واره په جاب څه ډانګې راغستل لري په کار په خو اخلاقو باندې انسان متاثره کړ نو هغه سړي اودس مات کو بیا پیغمبر علیه السلام صحابو ته وویل چې ورشئ تاسو اوبه راوړئ او اوبه خلکو راوړلې په هغه ځای باندې ور شړکاو کړلې او بیا نبي علیه السلام وفرمیل فانما بعثتم میسرین تاسو رالیږلي شوي یاستئ اسانتیا کوونکي سختي کوونکي نه زه هم نرمي کوم تاسو هم نرمي کوئ د انسان له توره نه کوي د انسان د اړه مات د دین نه کوي په دین کې اسانتیا کوئ سختي مه کوئ یعنې د سختۍ انجام بیا خرابي انسان په خپله باندې ځان خراب کړي بل مسلمان هم خراب کړي لہذا اسانتیا پکار ده اسانتیا پکار ده اسانتیا پکار ده په اسانتیا سره د انسان د بدۍ نه چې کوم دی